اخوا شمال سړی یو خو تاسو زی په زی ولاړی یو زی دنه خدای نه دی دمه کړی یا لکه یو پلیټ هغه دغه راولی هر څه دې رانه ګډوډ کړو مین نه نخیږي لږ اخوا شوی ما یو کړای راولیږه لکه زه چې ځو بچیا نه زویا د غریبۍ په وجه ورته نه یم قار شوی خو دا خیر ماران دي او هر ځای خیر غواړي تا ونه لیدو څومره سخابین ته خیږي اوس مې هغه روټۍ هم طبیعت ته نه کیږي خدای خو دې بیخ ته دوباسي پاسه مړه لرشې سړی ته خو راپس دلته کېناستې ارے کبل کی لاس راڑا اے دی بیف واسا پاپا پاپا دی مکاری گور تا خرید دے دی خپل لور پسر دی موافقو ما ستا جورت سنگ اوشا جزا ما پا گلاس کی دیو بوس لے کرو مرکو لے من اے دی بیف واسا کم بے شرم دے سڑیا اس روٹے تم را سر کی نستو خان دی مو کارم غلط کے مڑا یہ خلی تے دیو گور سڑیا فرج بیا روڑے فرج گوند روٹے نیول لے پناس کی اسو خاندمو جی روٹے خومنگا او خوڑا دستا سوڑا نو ہاں دا زمونږ ډر نو دا د چا ډر وو ما یو پلیټ د چیر سره ډولې ګا کینه دغه سیټ دی کینه تا ته پته و چې دا ستا ډر دی ما ته پته و چې دا زما خوراک دی چې تا ته پته و چې دا ستا ډر دی نو بیا مونږ ته دی وی ولې نو خو مې دوه گشې دي چې زما سره ډوډۍ خوري سوکړم خدایا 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 دا بس کیږي سوکړم خدایا خدایا دا بس نن تا ما ته وخوا چې زه د دنیا د ټولو نه غریب انسان یم او ته د دنیا د ټولو نه امیر انسان یې د محبۍ لایق خو نه یمه خو یو درخواست به درته کومه که دې ومنو نو په ما به دې غټ احسان وي جی وایه ما وې د دې هوټل د منیجر سره به زه خبره وکړمه او د پوره میاشت شي چې ته څومره م خوراک کې د هغې ټولو بیل به زه ورکوم جی مې پیسو ته مې ځنه شته په ما سي بزت پکار دی دوی دار پر ورلار سره مزه کوي او ټول ځان پیدا کوي السلام علیکم سوکړم خدایا خدایا جویا الله پیدا کړی یو کنه پیدا کړی دي
سوکڑم خدایا خدایا دا بس دا لاس دینن پا یو غریب باندی اوچت کو ستا پا دی لاس کی دا نخا دا غرور او تکبر دا او نن دا نخا دا خپل لاس نه ختمه کا چه بلا ورس پا بل غریب باندی اوچت نشی گنی اللہ با دی چریم معاف نکی ولی پسان باندې ظلم کې پرېدا ظوانا چې نن پسان باندې دا ظلم وکما ولی چې زما جسم د دې ظلم حقدار دی نه ظوانا ډیر سپک نظر مې همیشه غریبانانو ته کړلې که اورېدی شي نو واوره خدایا دا بس ګناه یوازې ستا نه ده بلکې زموږ په دې پوره معاشره کې ده مونږ وایو دا ځمکه زموږ ده ځمکه زموږ نه ده مونږ د دې ځمکې یو او بل دا چې د الله نه توبه وباسه اوس ته هم موقه ده او په تکبر کوي صرف هغه یو ذات چې د هغه سره خوند کوي او مونږ انسانان په څه کې یو هیڅ هم نه یو یو ځل پیدا او یو ځل پنا اوس ته هم موقه ده توبه وباسه الله پاک توبه کوونکی ډېر خوښوي ډېر خوښوي لاړم ځوانه په ځان ظلم مه کوه ا